سپینغر زمریان د شپږیزه کرکټ لیگ د لومړی او وروستي پړاو اتله لوبډله دا ځلی راشد خان ارمان رهبری کوي. ننګرهار، لغمان، کونړ او نورستان هغه ولایتونه دي چې د سپینغر زمریانو د لوبډلې اړوند دي. دغه لوبډلې درې ځلې د دې لوبو اتلولي خپله کړې ده. په 2013 کې د حمید حسن، په 2015 کې د شفیق الله شفاق او په 2022 وروستي پړاو کې د عثمان غنی په لوبډل مشري سره د راشد خان سره د رحمان الله ګربز او سمیع الله شینواري په څیر ډیر قوي نمونه په لوبډله کې دي. موږ د سپینغر زمریان لوبډلې اړوند ولایتونو ته راغلي یو او دلته د دې لوبډلې له مینهوالو سره غږیږو او ځینې ښکلې سیمې درته ښیو. نوم خو مې زاهد یک دی او په شپږیزه لیګ کې د سپینغر زون مینهوال یم. په دې لس سره چې راشد خان پکې دی، راشد خان نه د سپینغر زون بل د ټول افغانستان ویاړ لري. په همدې خاطر مې د شپږیزه ټیم کې د سپینغر زون لوبډله خوښیږي. زما نوم شهاب مومن دی او د سپینغر لوبډلې مینهوال یم. په دې خاطر مینهوال یم د سمیع بلال په خاطر. د افغانستان تر ټولو ستر لیګ هم دا شپږیزه لیګ دی او دا ځل انشاءالله چې موږ هم غواړو نږدې نه ټول لوبغاړي وګورو او د راشد خان هغه ښکلې شرټونه مې په یاد دي. تېر ځل خو نه وه، بل پړاو 2019 کې چې خپل لوبې کړې وې. نوم مې دی بلال، سپینغر ټیم مینهوال یم. دا ځل یې باید بیا اتلولي راشد او ګربز وګوري. فکر کوم غالبا په اول نظر چې شپږیزه کې دله یو بال څلور نه پاتې وه، هغه هم سمیع الله شینواري پوره کړه. نو هغه یاد ته مې راځي لږ لږ. په دې دلیل مینهوال یم چې تکړه لوبډله ده، خواري کوي او په خاصه توګه راشد پکې زیاته خواري کوي. یوازې رحمان الله ګربز سره ظاهري مینه نه لرم، د هغې په نوم مې دلته کونړ کې د انټر کلب خپل ټیم مې جوړ کړی چې رحمان الله ګربز کرکټ کلب په نوم باندې دی او ډېره مینه ورسره لرم او لیدو ته یې لیواله یم. د سپینغر زمریان